دا چې د یخ موسم دی او هوا ورځ تر بلې یخیږي، نو عموما زکام تر بل هر وخت په دې موسم کې زیات وي. نو پر دې خبرې وکړو چې زکام څه ډول ناروغي ده، زکام ولې رامنځته کیږي، د زکام مخنیوی او درملنه څنګه کولی شو. زکام یو ویروسي ناروغي ده چې په یخو موسمونو کې ډېر خپرېږي. دا ځکه چې خلک د اوسېدو په ځایونو کې کړکینان او دروازې بندې ساتي، نو ویروس په اسانۍ سره د ناروغ څخه وروغ اشخاص ته انتقالېږي او د زیاتو کسانو د ناروغۍ سبب کیږي. زکام په خاطر ممکن په تاسو کې د پزې بهېدل او یا هم د پزې بندېدل رامنځته شي. ټوخی، د ستوني درد، تبه او د بدن دردونه ممکن تاسو ته پیدا شي. اوس به پر دې خبرې وکړو چې څنګه کولی شو په زکام باندې د اخته کېدلو څخه مخنیوی وکړو. لومړی خپل لاسونه پاک ومینځئ، ځکه چې ویروسونه د لاس د لارې څخه خولې او پزې ته انتقالېږي او تاسو په ناروغۍ باندې اخته کوي. د ناروغان سره د نږدې تماس څخه خپل ځان وساتئ او ناروغان باید د ناروغۍ په صورت کې د ماسک څخه استفاده وکړي. خپل ځان ګرم وساتئ، اوږدې او پنډې جامې واغوندئ او د غټ دستمال څخه په ژمي کې استفاده وکړي. د خونې داخلي هوا په 2 ساعتو کې بدله کړئ، ځکه چې په خونه کې ویروسونه جمع کیږي او هغه به خارج ته وځي او د کورنۍ نور اشخاص به د ناروغۍ د اخته کېدو څخه محفوظ شي. ګرم مایعات زیات استفاده کړئ، لکه چای او ګرمه شوروا. د ویټامین سي لرونکو میوو لکه نارنج، لیمو، مالټه، کیوي څخه زیات استفاده وکړئ، ځکه دوی ستاسې د وجود دفاعي سیستم قوي کوي. د دې ناروغۍ مشخصه درملنه نشته او خپله د منځه څخه دي، خو دا ناروغۍ به خپل سر ته هم نه پرېږدي. کله چې په زکام باندې اخته شئ، نو څو کارونه باید وکړئ. لومړی په زیاته اندازه سره ګرم مایعات واخلئ، لکه ګرمې چای، ګرمه شوروا او جوشانده. ځان مو ګرم وساتئ. که تبه او دردونه لرئ، نو د پرستامول او بروفین ګولیو څخه استفاده وکړئ، خو حامله میندې باید د بروفین ګولیو څخه استفاده ونه کړي. د ستوني لپاره نیمه کاچوغه مالګه په 1 ګیلاس ګرمو اوبو کې واچوئ او غرغړه کړئ، او که پزه مو بنده وي، نو د مالګې اوبه ستاسې سره کومک کولی شي. خو یوه خبره ډېره مهمه دا ده چې په زکام کې تاسې د انټي بیوټیک درملو څخه استفاده مه کوئ، ځکه انټي بیوټیک درمل پر بکتریاو باندې تاثیر لري او زکام یو ویروسي ناروغي ده. نو نه یوازې دا چې ستاسې ناروغي له منځه نشي وړلی، بلکې دغه درمل ستاسې وجود ته نور تاوان هم پېښولی شي.